دی. دادی علماء ته دې مونږه دعاګانې کو چې دا ټول دین اسلام دې علماء ته پرېښې. نن زما د عالم وینه العلماء ورثه الانبیاء دا چاته وایو چې دا د انبیاء وارثان دي. دا چاته وایو چې انبیای بند کړی دي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اخیری نبی دی. اے دی خلکو ته ټول دین اسلام پرې خې دی. دی خلکو وګو ته خپل دین اسلام خې جولې دی. دا خلک وارثان ګرځولې دي. عائشه صاحبہ ګوره زما نبی ګوره درهم نه دی پرې خې. زما نبی جنانیر نه دی پرې خې. زما نسبی زمکی او زما نبی بینک او جیدادونه پریخی نه دی. زما نبی قران او حدیث او علم پریخی دی. د دې سیزونی دا خلق ګرځولې دی. زبې سو خبر وکم ډیر خپشوم چې مولانا عبدالحمید رحمتی الله دې شهادت قبول کجی. زه خو بدا ویم چې د حشر په میدان کې به حمزه رضی الله تعالی عنهم اغه خپل غوګونه او خپل شونډې او خپل زړه او خپل جگر راغستې او د وینو لاندې داری به تکیږي او د مشکو نه خېسته خوشبو بکی او روان به د حشر میدان د الله دربار ته حاضریږي. اوې حمید سیبو تا به هم په وینو برنګ بنګ روانې او د وینه نه بده خسته خوشبوزی. اے حسن جان رحمت الله علیه مولانا صاحب ستا د وینه نه به هم یو خسته خوشبوزی. اے مولانا سمیع الحق رحمت الله علیه ستا د وینه نه به هم یو خسته خوشبوزی او د حشر میدان ته روان دی. اے د باجوړ علماو اے د مردان او د کراچی او د پیښور علماو ستا ټول د وینه نه به یو خسته خوشبوزی او روان به د الله عدالت ته او الله به تاسو کوي چې دا ولی تاسو به وایي چې مونږ به قال الله قال رسول. تاسو بدا وایه چې انبیا دی بند کړیو او موږ دی وارثان ساس کړی. وارث کې دا نشته چې دا اهلی حدیث دی. وارث کې دا نشته چې دا دیوبندی دی. وارث کې دا نشته چې دا پنچ پیرې دی. وارث کې دا نشته چې دا بسی دا ببرېلې. وارث کې دا نشته چې دا بسی دا به اهلی حدیثی. دا ټول علما د سر تاجونه دي زمونږه. دا ټول علما اختلاف په صحابه کې همو اختلاف دا غزه نه را روان دی. خو جناب دا ټول علما په منزله د اسمانونو دی جناب. نو ډیر سخت خپه شوم چې مولانا صاحب می ولیدلو او چا شهید کړی دی. زه به یو څو خبرې وکم. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوب کی اولی دو او ما توی ابو بکر راز جہنمون دبان دی گورم. ما چکل وقتو نبی علیہ السلام ما تو فرمائی ابو بکر او گور دی خلکو تا چی ما وقتل دا حوی کپڑی نمی او بربندو او مخون د خنزیرانو او دا حوی خوراک دا جہنمیانو چکمی وینی زوی وی اغبرات لیو دا دوی خلی تب وردند کی دل. ما وید اللہ رسول دا کم خلق تے. نبی علیہ السلام فرمائل دا اغا خلق تے چھ با دنیا کی با علماء با تی پزرور علماء والا بے تکلیف فرکو. نو اے مولانا عبدالحمید رحمتی اللہ دے شہادت قبول کا قیمت کی با جنبی علیہ السلام پا سب کی ودرے گی. اے سمر علماء شہیدان شوی دی اے تاسو طول با دا نبی علیہ السلام پا حقا جلوس کی شاملے گی کم چلاولا نئے جلوس تے او جنبی علیہ السلام خوا تب پاسی. اے کل چی عیسیٰ علیہ السلام چود شو سل کالا پس دا عیسیٰ علیہ السلام دن اغم مکمل بگڑاو شو او عجیبا عجیبا خبر بکی را لی چاوی ما تی عیسیٰ علیہ السلام خوب کرا غلے دے او ما لی تورات را کڑے دے انجیل لا کڑے چاوی ما تی آواز شوے دے بگڑاو را لی 1443 سال و شو و سم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دی دادی علماء ته دې مونږه دعاګانې کو چې دا ټول دین اسلام دې علماء ته پرېښې. نن زما د عالم وینه یقیني کو هیڅ حیثیت هیڅ قیمت زما د عالم د وینې نشته. تویږي څوک تپوس نه کوي. زما اسلام خو ماته دا هم ویلی دي چې کله جنگ شي خیال کوی ګوره د عیسایانو او د یهودیانو علماو ته به هم څه نه وایې. هغه علما دي هغوی پرې خفه کیږي. نن زما خپل خلک خپل علما په خپل ملک محفوظ نه دي. د هغوی وینه توییږي پته نه لګي. زما اسلام خو ماته دا وایي چې د هغوی علماو ته به هم بد نه وي. هغوی خپل علما په سرونو باندې ګرځي.
اندوان خپل پندتان پسرونو باندې ګرځي، عیسایان او یهودیان خپل علما پسرونو باندې ګرځي، محلات ولا ساس کړي د سرو زرو سم یو قسم لا. او نن زما عالم جناب داسې بیا سری دنیا نزی، الله اکبر، دا هغه عالم دی هغه خلی بندیږي چې قال الله قال رسول هوی وی، هغه خلی بندیږي کم خلو ته چې الله جل شانه خپل دین اسلام پرې خې دے، هغه بدنونه دنیا نه روان دي کم بدنونه باندې چې الله جل شانه دا ټول بوج د خپل دین اسلام وراچولې، ولې د انبیا او کمیو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آخری نبی او دا هغه نه پس وارثان دا خلق وګرځول، دا هغه خلق دی چې د دوی ټول شپه خوب او دا عبید سړی ټول شپه عبادت او د خوب ته بهتر دی، دا هغه خلق دی چې د دوی سره لاس میلا وهلو باندې هم الله ثواب ورکوي، لکه نبی وی محمد رسول الله لکه ما سره چې لاس میلا کو، دا هغه خلق دی چې د دوی په کتلو نبی علیہ السلام فرمایي یوسف سیزونو ته کتلو کې ثواب دی، دا پکې هم دی، د دوی مخ ته کتلو کې ثواب دی، دا هغه خلق دی چې د دوی سره مجلس وکي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د عالم سره مجلس کول لکه زما سره چې مجلس وکي، الله اکبر کبیره. الله دې بس د دوی قدر مونږ ته نصیب کړي، الله دې ټولو علماو ملشي، څومره علما چې دي اګو د هر طبقې سره تعلق ساتي، اګو د هر مکتب فکر سره تعلق ساتی، او علما دی زمونږ د سر تاجونه دی، الله ول خپل یو نسبت ورکړی دی، الله دنیا نه را چنډ کړی دی دا خلق، انبیا او بیا چې دا خلق را چنډ کړی دی او دا خپل وارثان ګرځولی دی. بس الله دی جی زمونږ په حال رحم وکړي، نور به مونږ اسم نه وایو.